بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم مای ډیر سټوډنټس. زموږ به خیر د ایوولوشن د چپټر نن بل ټاپک د ټاپک نوم دی سپیسیشن. سپیسیشن مطلب دا دی لکه بل پرس کا دا زموږ سره یو ارګانیزم نه دا ارګانیزم ا نو په دې ا ارګانیزم کې ورو په قلاره ګریجوال چینج کی او دینه مطلب بل جاندار جوړ شي. مطلب په دې کې تبدیلی رااله او بل جاندار دینه جوړ شو. نو دې ته موږ وایو سپیسیشن. The speciation, the definition, the mogori, the formation of new species from old one by evolutionary process is called speciation. Speciation मतलब سویل هغه عمل دی چې د evolution په عمل په مدد سره په دې جانور کې ورو gradual change راځي او نوې species جوړیږي. مطلب د نوې species جوړېدو ته په ساده الفاظو کې مونږه speciation وایو. په دې سپیسیشن کې دا ټکی پیژندل غواړي نو بیا مطلب سپیسیشن موږ صحیح پوهیږو. سپیسیشن کې سپیشیز څه ته وایي؟ سپیشیز دې ته وایي لکه بل فرض کړه د جاندارو داسې یو ګروپ لکه فرض کړه دا یو جاندار دی، دا جاندار A دی او دا بل جاندار دی، دا جاندار B دی. دا دواړه جاندار د یو بل سره مطلب انټربریډ کولی شي. انټربریډ او د انټربریډ څه معنی مطلب انټرکورس یا سیکچوال ریپروډکشن دا کولی شي او دوی د خپل ځان په شان بچي پیدا کولی شي او هغه بچي بیا فرټایل. ټیک ده؟ زه به ته په ساده الفاظو کې ووایم لکه فرض کړه دا نارینه دی انسانانو کې او دا زنانه ده انسانانو کې. دوی دواړه مطلب په لیګل طریقه باندې انټربریډ یا انټرکورس یا میټینګ وکړو او د دوی په شان دا بچي پیدا شو که نه، دې ته موږ سپیشیز وایو. ښه دا خو شو د سپیشیز ډیفینیشن. په دې سپیشیز پسې دلته کې یو بل ټرم دی پاپولیشن. دا لفظ هم زموږ سره په دې ټاپک کې بار استعمالیږي. نو پاپولیشن هم ځان پوهېږي. پاپولیشن څه ته وایي؟ لکه دا د سیم سپیشیز مطلب فرض کړه یو انسان دا یو انسان دی میل فیمیل، داسې ډېر شی میل فیمیل انسانان په یو خاص علاقه په یو خاص جغرافیکل ایریا کې راغونډ شي. هغو چې کومه ګڼه جوړه کړي دغې ګڼې ته یا دغې ډېر شی ممبرس ته د یو سپیشیز موږ پاپولیشن وایو. لکه فرض کړه په یو علاقه کې ډېر شی انسانان نر ښځې دس از کالډ پاپولیشن. یا فرض کړه په بل علاقه کې ډېر شی پیزې میل فیمیل دغه د بیزو پاپولیشن. یا بل علاقه ده په هغه کې ډېر شی ډاګز دي میل فیمیل سپي. ټیک ده؟ دا د هغو پاپولیشن شو. او داسې بوټو کې هم پاپولیشن مطلب ډېر شی مڼې په یو ځای کې ولاړ دي یا ډېر شی ګلابونه ولاړ دي یا ډېر شی مطلب غوزان ولاړ دي په یو ځای کې یو پاپولیشن جوړوي. اوس به موږ وایو میکانیزم اف سپیسیشن. هاو سپیسیشن ورک مطلب سپیسیشن کیږي څنګه؟ د دې زموږ سره 3 سټیپ دي. دا په 3 سټیپه کې کېږي. اولنی سټیپ دا دی آیسولیشن اف پاپولیشن. د آیسولیشن اف پاپولیشن مطلب دا دی لکه فرض کړه دا زموږ سره یو پاپولیشن دی. اوس په پاپولیشن داسې پوهیږئ او تاسو ته وایي چې دا پاپولیشن او سپیشیز ټکی به بار په دې ټاپک کې راځي. لکه فرض کړه دا زموږ سره پاپولیشن دی، ډېر شی د سیم سپیشیز ارګانیزم کې پراته دي. د دې پاپولیشن نه څه ارګانیزم جدا شو دې ځای کې ته راغلم. ټیک ده؟ څه جاندار چې دلته راغلم. کلیر؟ دا جاندار چې دلته راغلو په څه طریقه راغلو بیا دی واپس نشي راتلی. دا جاندار چې دلته راغلی دا واپس دلته نشي راتلی. ځکه نشي راتلی دلته کې دلته څه فزیکل بیریر راغلی یا جغرافیکل بیریر راغلی. هغه بیریر څه شی کېدی شي مطلب سمندر کېدی شي، سیند کېدی شي یا ډیزرټ کېدی شي یا ماونټین غرم کېدی شي. مطلب دا جاندار راغلی اوس پیمانه دی واپس نشي راتلی. چې نشي راتلی نو دلته کې به دا جاندار کې به بیا څه چل کېږي ډایورجنس ان ټریټ. دا جاندار چې دلته و دلته کې یو شان انوایرمنټ و، د دې ځای نه دلته راغلی دلته کې اوس بل شان انوایرمنټ دی. ټیک انوایرمنټ دې ته چینج شو. چې انوایرمنټ دې جاندار ته چینج شو نو په دې کې به وشي میوټیشن. د میوټیشن د وجې نه به دې کې راشي ویریشن او د ویریشن د وجې نه به دې کې وشي سلیکشن. ګورې ویریشن بیا زموږ په دوه قسمه باندې دی. یو دی یوزفل ویریشن او یو دی هارمفل ویریشن. یوزفل ویریشن به په دې ماحول کې مطلب هغه جاندار به سلیکټ کړي. هارمفل والا ویریشن چې کوم جاندار دی به د ځای نه ختم شي مړه به شي. ښه نو دا زموږ سره شو ډایورجنس اینډ ټریټ. په دې جاندارو کې په خصوصیاتو کې په ټریټ کې تبدیلي راغله. 3 نمبر څه دی ریپروډکټیو آیسولیشن. بیا به په دې کې دومره چینج راشي. ګورې لکه فرض کړه زموږ سره ایریا ده پیرنټل مطلب هغه اولنۍ علاقه ده مین لینډ ده او دا زموږ سره بي ایریا ده مطلب کم چې جاندار راغلی دی دې علاقې نه. نو په دې جاندارو کې بیا دومره چینج راغلی ټیک ده که فرض کړه بیا دا بیر ختم شي او دا لار واپس مطلب فعال شي او دا جاندار ډېره موده بعد
ګوره دا سپیسیشن یا کوم نیو ارګانیزم کلونه غواړي، په زرونو کلونه په دې کې لګي. که فرض کړه د ارګانیزم بیا دلته راغی، دلته ټیک ده چې دا دلته راغی، نو دلته کې په دې کې دومره چینج راغلی چې دا جاندار او دا جاندار اوله د سیم سپیش وو که نه، دوی به اوله مطلب ریپروډکشن کولی شو، اوس نه شي. اوس دلته کې په دې بل ماحول کې په دې کې غټ چینج راغلی دی. ښه دا خو د دې میکانیزم شو. اوس به مونږ سرسري په دې فیکټرز فار سپیسیشن باندې خبره کوم چې لکه سپیسیشن مطلب د څه د وجې نه کېږي. سپیسیشن خو موږ ته پته ده سپیسیشن څه ته وایي، نیو سپیسیز جوړېده که نه. نو په نیو سپیسیز کې د دې کسانو ډېر اهم کردار دی. ګوره دا ټرمز نه دي، دا ما به تېر یو ټاپک کې ویلي دي، یو تېر لیکچر په هغه کې دا شوي دي. دلته به موږ صرف معمولي شیان لږ ډسکس کوو. یو به دی په سپیسیشن کې نیچرل سلیکشن اهم کردار ادا کوي. که نیچرل سلیکشن نه کېدی نو سپیسیشن به نه کېدی. بل جینیټک ډریپ پکې هم اهم کردار ادا کوي. په نیچرل سلیکشن او په جینیټک ډریپ باندې په ډیټیل لیکچر شته په دې ایولوشن چپټر کې ما کړی دی، هلته ځان نه کتلی شي. بل جینیټک ریکمبینیشن دا هم شوی دی، بل میوټیشن دا هم شوی دی، ټیک ده، او مایګریشن. مطلب دا څلور پنځه کم فیکټرز چې دي، دې فیکټرز د وجې نه سپیسیشن په اسانه باندې کېږي. مطلب د دې د وجې نه نوي سپیشیز جوړېدی شي. نو دا خبرې ما په نیو ډاروینزم کې کړلې ده، هلې دا ځان په ډیټیل وګورئ. موږ اوس راځو خپل مین ټاپک له ټایپس اف سپیسیشن. مطلب سپیسیشن زموږ سره په څو طریقو باندې کېږي. نو دلته کې زموږ سره سپیسیشن مین په درې قسمه باندې دی. یو دی سیمپیټریک سپیسیشن، بل دی الوفیټریک سپیسیشن، 3 نمبر دی فیراپیټریک سپیسیشن. سیمپیټریک سپیسیشن څه ته وایي؟ سیمپیټریک سپیسیشن کې به دا قصه وي، بیل پارس کې دا زموږ یو پاپولیشن دی، په دې پاپولیشن کې مطلب ډېر شي ارګانیزم دي، ټیک ده، د سیم سپیشیز ډېر شي ارګانیزم دي. نو دلته په دې کې به دا قصه نه وي، دا آیسولیشن پاپولیشن به په دې کې نه چې مطلب د دې د جاندار لاړو بل علاقې ته او هلته کې هغه جدا شو. په دې کې به جغرافیکل چینج نه وي، دا جاندار به په سیم په دې یوه علاقه کې خو په دې کې به څه چینج راشي او دیو کې غټ چینج د څه د وجې نه په دې بعضو جاندارو کې راځي. د هغې غټه وجه ده پولیفلایډي. اوس تاسو پولیفلایډي ما مطلب په میوټیشن کې دا به ډیټیل ویلی، یو تېر ټاپک دی په هغه کې دا مونږ ویلی دی. نو دلته به دوباره مونږ ووایو په پولیفلایډي کې لکه دا پولیفلایډي څه شی دی، دې نه مخکې تاسو دا وپېژنئ لکه فرض کړه زموږ انسان دی او د انسان دا زموږ څخه خلیه ده، ټیک ده. د انسان په خلیه کې نارمل کروموسوم تعداد 46 وي، ټیک ده. نو چې په کومه خلیه کې د کروموسوم تعداد 46 وي هغې خلیې ته موږ وایو ډیفلایډ سیل. بالفرض که په دې خلیه کې اوس میاسیس وشي، د میاسیس د وجې نه په دې خلیه کې به د کروموسوم تعداد څه شي، نیم به شي که نه، 23 به په دې کې شي او 23 به په دې کې شي. نو دې خلیې ته بیا موږ وایو هیپلایډ. نو په دې خلیه کې چې دا کم 23 کروموسوم دی دا کمپلیټ یو سیټ دی، کمپلیټ ون سیټ اف کروموسوم. او په دې خلیه کې هم کمپلیټ ون سیټ اف کروموسوم دی، خو په دې خلیه کې 2 سیټونه دي کروموسوم، ټیک ده. 30 کروموسوم یو سیټ جوړوي کروموسوم د انسان د خلیې خبره کوم، او دا هم 30 کروموسوم یو سیټ دی، خو په دې خلیه کې 2 سیټه دي، ځکه 30 او 30 46. نو اوس دا نارمل خبره ده، هیپلایډ او ډیپلایډ دا هم نارمل خبره ده. پولیفلایډ څه ته وایي؟ پولیفلایډ دې ته وایي لکه اوس په دې خلیه کې د دې انسان 46 کروموسوم دی، بالفرض که په دې خلیه کې د 46 یو سیټ بل جمع کړه، چې 46 ته 23 نور جمع کړي، 46 جمع 23 نو دا به شي 69 69. نو دا 69 راغی، دا په پولیفلایډ کې راځي. او داسې 23 اوس نور جمع کړه، نو چې 23 اوس نور جمع کړي نو 92 به شي، د 92 سره 23 نور جمع کړه، د 92 سره چې 23 میلاو شي نو 115 به شي، داسې پسې یوه کېږي. نو ګوره دا ګورئ بیا ورته وګورئ، دا زموږ سره دی د هیپلایډ ډیفلایډ. دا اوس چې د مطلب د ګوره n نمبر هیپلایډ 2 n نمبر ډیفلایډ. د دې نه خو که فرض کړه 3n مطلب یو جوړه اوس یوه شو 69 شو، 4n 2 جوړې اوس یوه شوې، نو مطلب 92. او د 92 نه چې بیا بله دلته کې دا بله جوړه موږ ملګري کړو یو سیټ ورسره بله شي نو 105 به شي، 115 به شي که نه، نو دا 5n. مطلب دې نه خو دا زموږ سره پولیفلایډي دی. نو په دې پولیفلایډي د وجې نه مطلب فرض کړه زه تاسو هم دا یو بوټی دی، فرض کړه دې په دې خلیه کې نارمل 100 کروموسوم دی، 100 کروموسوم دی مطلب 50 هیپلایډ راځي که نه، نو 100 پوره ډیفلایډ دی. فرض کړه یو جوړه اوسه بله ملګری شو، 150 شو، یو جوړه اوسه بله ملګری شو، نو 200 شو. نو دا په بوټو کې کېږي او د دې زیاتې کروموسومو د وجې نه په دې بوټو کې مطلب غټ چینج راځي. د دې مثالونه زموږ سره په ځناورو کې دلته کې یو مچۍ شان ده، ایپل میګوډ ورته وایي، ایپل
میگوټس. ٹھیک ہے، دا یو قسم مچی دی او کې مطلب دا سمپیټریک سپیسیشن کی. د دې نه علاوه بل زموږ سره دی په بیکټیریا کې هم دا کی، په بیکټیریا کې هم د سپیسیشن کی. بل دریم دی سیکلډ فش. سیکلډ فش کې هم پولیفلاید کی مطلب سمپیټریک سپیسیشن به کی. نو دا زموږ سره د سمپیټریک سپیسیشن خبره جو. دا یا ساتي پر سمپیټریک کې دا اس واي ام مطلب د سیم د پاره موږ استعمالو، ځکه چې دلته کې کوم ارګانیزم وو هغه خپل علاقه کې سیم جغرافي ایریا کې مطلب هغه چینج راغی په جاندارو کې. څه د وجې نه؟ د پولیفلاید د وجې نه. د کروموسوم تعداد په یو جاندار کې فرض کړه دا جاندار دی، نو په دې جاندار کې مطلب مخکې د دې چې کوم بچي پیدا کېږي په هغو کې د کروموسوم یو سیټ زیات راغی، 2 راغله 3 راغله، د هغې د وجې نه بیا دا جاندار ډېر زیات ډفرنټ دی د دې پیرنټل نه، دا ډېر زیات چینج بدل وي. په دې پسې بیا بل زموږ سره دی الفیټریک سپیسیشن. د دې الو معنا ده مطلب ډفرنټ. په دې الفیټریک سپیسیشن مطلب دا دی سپوز دا زموږ سره بیا یو پاپولیشن دی، په دې پاپولیشن کې دا ډېر شي ارګانیزم دی د سیم سپیشیز ګورئ ښه، دا به یاد ساتئ مطلب دا ټول یو سپیشیز والا جاندار دي. نو په دې کې به اوس جیوګرافیکل چینج راځي، لکه دې ځای نه به دا جاندار د دې ځای نه ځي، فرض کړئ دا لاړو دا جاندار په څه طریقه باندې دلته راغله، نو دې جاندارو ته د واپسې راتلو چانس نه میلاویږي. دا بیریر په منځ کې راغی یا سمندر راغی یا غار راغی یا ډیزرټ راغی، په هر حال خو دا جاندار راغله واپس راغلو. نو دلته کې دا جاندار نه دی، دا جاندار بیا ډېر زیات بدل شو. د څه د وجې نه؟ د انوایرمنټل افیکټ د وجې نه. انوایرمنټل افیکټ د وجې نه، هغه انوایرمنټل افیکټ د وجې نه مطلب دا دی چې میوټیشن پیدا کېدی شي، میوټیشن د وجې نه ویریشن راځي، ویریشن د وجې نه بیا نیچر سلیکشن کېږي، او د نیچر سلیکشن د وجې نه بیا دلته کې هارمفول ویریشن والا به ختمېږي او یوزفل ویریشن والا جاندار دلته پاتې کېږي. نو دا جاندار د دې جاندار نه بیا ډېر زیات بدل دی. د دې مثال زموږ سره دی پینچز. ټیک ده، په ګالپاګاس جزیره کې چې کومه پینچز لکه فرض کړه دا مین علاقه وه، په دې کې دا پینچز وګڼه، نو دا پینچز دی مطلب زه دې علاقې ته رالم، زه د دې علاقې ته رالم او فرض کړه زه دې علاقې ته رالم. نو په دې ګالپاګاس کې مطلب بیا 15 غټې غټې جزیرې دي او 13 پکې بیا نورې وړې وړې جزیرې دي. نو دوی بیا په دې ټول جزیرو کې مطلب 14 سپیشیز د دې پینچز ورې ده، 14 نیو سپیشیز، او د دې کې زیات چینج مطلب په بي کې راغلی په چونچ کې د خوراک په لحاظ سره. نو دا خو شو زموږ سره د الفیټریک سپیسیشن په باره کې خبرې چې جغرافیکل بیریر به دې ته راځي. دلته کې دا سیم سپیسیز جاندار دي ځینې لاړه بل ځای کې ته بیا پکې مطلب هغه ته جغرافیکل بیریر دا جاندار واپس رانهله، دا جاندار دلته پاتې شو. دې جاندار کې ته مطلب نوی انوایرمنټ میلاو شو، د نوي انوایرمنټ د وجې نه په دې جاندار کې ډېر غټ زیات ویریشن راتلی شي. هغه ویریشن د وجې نه بیا سلیکشن کېږي، نیچر انوایرمنټ به سلیکشن کوي، هارمفول ویریشن والا به ختمېږي، یوزفل ویریشن والا به پاتې کېږي. ښه دې الفیټریک سپیسیشن مې بیا زموږ سره بل دی پیرافیټریک سپیسیشن. په پیرافیټریک سپیسیشن کې داسې چې لکه سپوز دا زموږ یو پاپولیشن دی، نو په دې پاپولیشن کې به دا جاندار هم د یو ځای نه بل ځای ته نه ځي، خو بس دلته کې لږ د دیو مطلب دغه بدل شي، هیبیټیټ بدل شي، بس ټوله خبره دا ده. هیبیټیټ څه ته وایي چې مطلب چاته جاندار اوسي. لکه سپوز دلته کې دوی موږ له مثال لکه یو خاص قسم بوټي دي، ټیک ده، لکه فرض کړئ دا زموږ سره علاقه ده، سیم جغرافیکل ایریا ده، نو دا څه بوټي پکې فرض کړئ دا دي، دا څه بوټي دي، ټیک ده، دا او نور بوټي پکې فرض کړئ زموږ سره د دې تور مارکر په ځای جوړ کړو، لکه فرض کړئ دا بوټي دي. نو دلته کې د دې هیبیټیټ د چینج کېدو د وجې نه لکه دا ماحول دې ته بدل شو، دا لاندې دغه نه دی، دا اوسېدو د ځای کې لکه سویل، دا به تاسو وینئ دلته د ځمکه دې ته بدله شوه سویل، ټیک ده. نو په دې ځمکه کې لکه میټل ډېر زیات دی دې بوټو دپاره راتله، او دلته کې میټل مطلب کم و نشته دی. نو دا میټل چې کله دې بوټو ته راتله، نو دې میټل د راتلو د وجې نه په دې بوټو کې خواله ګلونه کېده که نه، فلاورس، ټیک ده، په دې کې هم فلاورس کېده، په دې کې هم فلاورس کېده، خو دلته کې ورته ځمکه چینج شوه، خاوره ورته چینج شوه. نو د خاورې چینج کېدو د وجې نه په دې ځای کې دغه میټل ډېر زیات دي، میټلز، ټیک ده. دا میټل چې دا راکاږي، نو دلته کې د دې میټل د راتلو د وجې نه دې بوټي ته د دې ګلونو ټایم بدل شو، ټایم لکه اوله دیو په یو ټایم باندې ګلونه کول، نو چې په دې کې ګلونه جوړېږي، نو په دې کې مطلب هغه میل او هغه فیمیل حصه جوړېږي که نه، چې هغه په یو ټایم باندې وي، نو مطلب بیا به دیو انټربریډ کولی شوی، دې بوټو به دیو سره انټربریډ کولی شوی. خو فرض کړئ د دې ګلونو زه به تاسو ته وایم چې مطلب زه سپوز وکړم چې دې ګلونو فرض کړئ په جولای کې کېږي، جولای کې
او د دې ګلونو فرض که زه په تاسو ته ویم چې په اکتوبر کې کېږي. زه تاسو ته مثال درکوم. د دې ګلونو د راختو ټایم د یو بل نه ډېر زیات ډفرنټ دی که نه. دوی اوس یو بل سره انټرفیر نشي کولی. د دې د وجې دا ځانله سپیشیز به جوړېږي او دا ځانله سپیشیز جوړ شوه بیکاز اف هیبیټیټ، د دې هیبیټیټ د وجې نه. ښه جناب، دا زموږ سره د دې چپټر اخرنی ټاپک و، سپیسیشن. سپیسیشن څه ته وایي؟ د یو زوړ یا د انسیسټرل سپیشیز نه مطلب نیو سپیشیز جوړېدل. ټیک ده. بیا د دې میکانیزم دغه دی چې اول به ایسولیشن پاپولیشن کې په هغې ما تاسو پوهې کړئ، بیا به ډایورجنس انټریټ کې خصوصیاتو کې به چې مطلب د یو پاپولیشن د بل ځای کې د جاندار لاړه جدا شو، نو د هغو په خصوصیاتو کې په ټریټ کې به ډېر زیات چینج راځي. او ریپروډکټ آیسولیشن به کېږي. ریپروډکټ آیسولیشن ما تاسو ویل چې دا کم جاندار دي ځای نه بل ځای کې تللی د دې ځای جاندار د دې نه ډېر زیات بدل شي، بیا یو بل سره سیکشوال انټرکورس نشي کولی. بیا دا پکچرز دي سپیسیشن لپاره، دا پکچرز دي مطلب په سپیسیشن کې دا کسان ډېر اهم کردار ادا کوي. بیا پسې دلته کې ما تاسو ټایپس اف سپیسیشن ویل، په دا 3 قسمه باندې سپیسیشن کې. سمپیټریک سپیسیشن مطلب زموږ سره یو پاپولیشن په پاپولیشن کې به مطلب جاندار د یو بل نه آیسولیټ کېږي نه، خو په هغه جاندار کې دنده غټ کروموسومل چینج راغی، فولیفلایډ ورته وایي. بیا پسې دی الپیټریک سپیسیشن. الپیټریک سپیسیشن کې دا دی چې دې آبادۍ نه د دې پاپولیشن نه به بل ځای کې داسې جاندار ځي، بیا منځ کې بیرر راځي، نو دې جاندار او دې جاندار کې ډېر غټ ډفرنس راغی. ښه، په دې پسې بیا بل دی فیرافیټریک سپیسیشن، چینج ان هیبیټیټ. لکه فرض کړه دې کې به یو جاندار د یو ځای نه بل ځای ته نه ځي، لکه دا وادي به نه پرېږدي، دلته کې به یې په دې خپل ځای کې به یې، خو دلته کې به ورته د دې هیبیټیټ کې به لږ څه چینج راشي. ما تاسو له مثال دلته د دې 2 بوټو درکړو، لکه دا د سیم سپیشیز و، مطلب دلته کې ورته په خاوره کې چینج راغی، دلته کې میټل ډېر دی، دلته کې میټل نشته. نو دې میټل د وجې نه د دې بوټو چې کوم ګلونه وو د هغه ګلونو ټایم بدل شو. چې ټایم بدل شو مطلب دې ګلونو چې کوم میل او فیمیل ایسي یا مطلب پولن ګرین او اوري کې چې کوم هغه دغه جوړېږي هغه یو بل سره نشي میلاویدی، نو دې سیکشوال انټرکورس بیا نشي کولی. نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ. انشاءالله بیا په نوي ټاپک کې ملاقات کېږي. تھینک یو. الله حافظ.